بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صبح خیر خدمت شما بیننده تلویزیون آریانا. خدا کنه جور و صحتمند باشین. بخش صدای شما سو بازم مشرف قمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشین. امروز چهارشنبه است و موضوع برنامه ما در مورد با فعالیت های اداره ملی احصایه است. شما از اگر مشکل دارین میتونین با شماره تماس برنامه ما 0771140090 تماس بگیرین و مشکلاتتون رو به طور زنده با ما شریک بسازین. و امروز خوشبختانه جناب محمد حلیم رافعی سخنگوی اداره ملی احصایه با ما در برنامه حضور دارن. رافعی صاحب سلام و شیخ برای انت بخیر آقای. ډیر زیات مننه ماری صاحب. سلام درنه تاسو ته تاسو ته تلویزیون لارې ټول هیواد ول ته هیله لرم چې ټول به یو نیک مره سهار سلام تاسو رافعی صاحب که د بانکی اویزو په اړه لیدونکو ته پوره معلومات ورکړي او ریل کیږي چې څه سهولتونه هم پکې رامنځته کړي دغه کوم سهولتونه دي؟ و تاسو ته معلومه د سای معلومات ملي اداره د الیکشن کې تذکیرو تولد کارتونه هم دارز د کازی تذکیرو برخه کې ډیر زیات مراجعین لري. نو د دې لپاره چې دوی هغو خپلو اړوندو مشکلاتو کې اصلاحات راولي، مثلا فرض کړئ یو کس په کازی تذکیره کې اصلاحات راولي، نو دوی د هغو په مقابل کې بیا دولت ته پیسې ورکوي. د هغو پیسو لپاره به مخکې افغانستان بانک ته تلل چې زموږ د ادارې د مرکز څخه تر افغانستان بانک پورې ډېره زیاته فاصله وه. نو خوشبختانه د اوس لپاره موږ مرکزي دفتر کې د میوند بانک یو څانګه ورته فعاله کړله، د دې په خاطر باندې چې هیوادوال له دې وروسته لرې ځایونو ته ولاړ نه شي، هملته د مشکل له حل وروسته په ډېره اسانۍ سره وکول شي چې هغه خپلې پیسې عملته نږدې زموږ د ادارې په داخلي دفتر کې تحویل کړي. له دې سره په څنګ کې د زړو مکرونی سوټ کې مو هم د میوند بانک یو څانګه څو ورځې وړاندې هلته فعاله کړې، د په خاطر باندې چې هلته هم هیوادوال د خپلو پیسو د تویلولو لپاره د مرکز څخه لرې ځایونو ته لاړ نه شي. نو دا دې برخه کې یو سهولت و او د هیوادوالو غوښتنه هم همدا وه. نو د دوی غوښتنې ته په کتو موږ د ادارې په مرکزي دفتر کې او د مکریانو په سایټ کې د میوند بانک دوې څانګې پرانستلې. په دې سره به هیوادوال د وخت له ضایع کېدو څخه به د دوی د وخت یو ضایع کېدو څخه به مخنیوی وشي او په ډېر اسانۍ سره به دوی وکولی شي چې د خپلو ستونزې د حل څخه وروسته هغه خپلې پیسې چې دي عملته د ادارې په داخل کې تحویل کړي. سلامت اوسئ رافعی صاحب. یو اړیکه لرو صفی الله له کابل څخه. امیدوار یم چې پرون زنګ وهلی. اها وبخئ چې زه دقیق پوه نه شوم. صفیه له کابل نه زنګ وهلی، انشاءالله چې د هغې له تماس نه به وروسته انشاءالله بس ته دمه ورکړو. خانم صفیه سلام، صبح شما بخیر. بله بله سلام علیکم. سلام صبحتان بخیر. بفرمایید خواهر عزیز، از کجا تماس گرفتین؟ مشکلتان چی است؟ تشکر خواهر عزیز، مشکلتان گرفتیم. انشاءالله ما رافعی صاحب به این مورد براتان صحبت های خواهد داشتن. بسیار زیاد تشکر رافعی صاحب. دی خور که ایستون زد رو در دری بندی پوشوی که دست ما خبر سمی و نخستیم. اها دی خور که زنگ واله او در سر شمالی لسنگی نه شکایت درلو ده چه دی کارمندان رو برخورد کنه در سر بد چلن که ای نو کما برخ کستون زد و که دست بازیشی جان؟ یم چې کومه برخه کې ستونزه وه داسې واضح شي. دو غوښتل چې څه معلومات له چانه حاصل کړي، حتما ښه برخورد ورسره نه درلوده. او بل تذکیره یې غوښتله چې واخلي. په تذکیرې برخه کې ودې ما سن اتلس کلن ده، دوی پنځه کلن د کاغذي تذکیرې له مخې نه رسوي. وایي ما ورته وویل چې زه زیر سن یم، تر اوسه اتلس کلنه نه یم. ویلی دي چې دا یې تا خپل مشکل ده، یعنې برخوردونه صحیح نه دي. دلته خو دوه موضوع دي، یو دا چې د دوی برخورد ورسره څه ډول دی، او بل دا چې د کاغذي تذکیرې په اساس او په کونده کې څه لیکل شوي هماغه د الکترونیکي تذکیرې هغه چپ ته داخلیږي. او موږ داسې نه شو کولی چې د یو کس په خوښه باندې دوی ته سین د دوی نوم او د دوی هغه هر څه چې په دې تذکیرې یا د کاغذي تذکیرې پر مخ لیکل شوي وي هغه د دوی الکترونیکي تذکیرې ته انتقال کړو. نو طبیعي ده چې دا مشکل د دوی له خوا ترسره شوی دی، او په کاغذي تذکیره کې چې هر څه لیکل شوي وي هغه بیا د الکترونیکي تذکیره چپ ته موږ داخلوو. نو په همدې اساس باندې ستونزه یې دا ده چې دوی غواړي چې خپل په خوښه باندې نه د کاغذي تذکیرې په اساس باندې هغه معلومات د دوی الکترونیکي تذکیرې ته انتقال شي. دوهم د سن د تعیین سن دپاره موږ په هر مرکز کې ځانګړي کسان لرو، هغه
کوم کسان چې تثبیتویت کوي هغه د دوی په څیرو باندې پوهیږي چې مثلا دا کس څومره عمر لري او له دې سره که چېرته هغه کار کوونکي په دې ونه توانیږي چې مثلا د دوی تعینیسین وکړي بیا یې د ادارې مرکزي دفتر ته راوړي د هغوی لپاره ځانګړی ټیم موږ لرو چې د دوی تعینیسین وکړي نو په څنګه کې که چېرته د دوی سره بد چلند شوی وي دوی کړلی شي چې زموږ د ادارې مرکزي دفتر ته شکایت وکړي موږ د شکایتونو برخه لرو په اسانۍ سره کولی شي چې خپل شکایتونه ثبت کړي خو یو یادونه کولی شم چې هېچا ته موږ د دوی په خپله خوښه باندې په تذکیره کې او په کاغذي تذکیره یې که الکترونیکي تذکیره یې نه د دوی په خوښه سین ورته لیکلی شو نه د دوی په خوښه باندې نمونه ورته لیکلی شو ځکه موږ د هر څه لپاره اسناد لرو ځکه دوی کاغذي تذکره ترلاسه کړي د کاغذي تذکرې په مخ باندې چې هر څومره سین لیکل شوی 25 کاله لیکل شوی دی او تر 30 کال پورې دا خو تقریبا دا دي اوه کاله سیني تفاوت لري دا خو هېڅ امکان نه لري موږ یو ورځ هم بې د هغه څه چې د دوی د کاغذي تذکرې پر مخ لیکل شوی وي په الکترونیکي تذکره کې تفاوت سیني نه شو ورکولی نو بیا زموږ دا سیستمونه چې دي دا په ټکر کې راځي نو په همدې اساس باندې څه چې دوی په کاغذي تذکره کې لیکل شوي دي هم د الکترونیکي تذکرې مختلف سلامات اوسئ رافي صاحب د دې خورکۍ د خبرې په ارتباط باندې ځینې شکایتونه نور هم له همدغه مرکز نه راغلي او متاسفانه سره شمالي نه چې دغه نظافت او پاکي او دغه موضوعات په نظر کې نه نیول کېږي هغه چوکیګانې چې مراجعینو ته ایښي دي هغه قابلیت د استفادې نه لري ځکه زیات خاورې وای پیناستي کله چې ممکن زموږ کالي خاورې نیسي او نه پوهېږم نور مشکلات یعنی مناسبه محیط نه ده نشته تاسو داسې کوم ټیم نه لرئ چې کله ناکله لاړ شئ سروې وکړئ دغه مشکلات د خلکو وګورئ له خلکو سره مستقیما خبرې وکړئ چې دوی څه مشکلات لري و دا ډیره مهمه موضوع ده ګوره په عموم کې د سایه معلومات ملي اداره د افغانستان د ټولو وزارتونو او ادارو په سطحه باندې تر ټولو زیات مراجعین لري موږ ته هغه سیستمونه کوم ارقام چې موږ ته راکوي داسې ورځ راغلی چې تر 1500 پورې زموږ ادارې ته د ورځې مراجعین دلته ولایتونو کې یعنې په ټولو مرکزونو کې راغلی دي نو پر کې تاسې تنها په سرای شمالي کې د ورځې موږ د 6000 تر 8000 پورې مراجعین لرو 6000 تر 8000 پورې کسان دپاره موږ خو چوکۍ نشته ترتیبولی او نه په دا رقم زیات کسان پسې هغه خدمتونه رسیدګي کولی شي نه دومره سټاف لرو چې دوی ته ټول سهولتونه ایجاد کړو بیا هم څومره چې زموږ په وس پوره یي دوی ته مسهلتونه برابر کړي دي د ادارې په مرکزي دفتر کې د هر څه سهولتونه شته مثلا کانتین دی کوم ضرورتونه چې دوی ته نور پیدا کېږي هغه ټول موږ ورته جوړ کړي دي خو سرای شمالي چې دی هغه ډېر زیات مراجعین لري او په دوی پسې هغه خدمتونه چې دي هغه رسیدګي نشي پسې کولی نو په دې اساس باندې کېدای شي دا ستونزه وي خو د حل لپاره یې موږ کوشش کوو هغلته مو نور ځایونه ورته جوړ کړي دي پخوا دا شونه هېڅ وو نه اصلا چوکۍ او دا شی کېدای شي هلته هېڅ شتون یې نه درلود دوی به په قطارونو کې ولاړ وو خو اوس مو دا دي چوکۍ هر څه ورته جوړ کړي د وخت په تېرېدو سره موږ خپله هڅه کوو تر څو په دغه برخه کې دوی ته نور سهولتونه جوړ کړو نو په همدې اساس باندې د موږ هڅه همدغه ده تر څو هېوادوال هلته تکلیف نه شي دوی ته په هره برخه کې سهولتونه جوړ کړو خو د اوس لپاره موږ دومره امکانات نه لرو چې په شپږو یا په اوو زرو کسانو پسې د ورځې موږ هغه رسیدګي وکړلی شو خبر دې کاملا صحیح ده جناب رافي صاحب ولې ځینې ستونزې دي چې باید هغه زر حل شي ځکه هېوادوال ترې په تکلیف وي یوه مسله چې همدغه ادرس نه بیا هم موږ ته په ژمي کې راغلې وه د سایبان نشتون وه چې په ژمي کې یوې خورکۍ زنګ وهلی چې موږ له ماشومانو سره ولاړ یو په باران کې او باران په موږ باندې وري نو دغه مسایل قابل د توجه دي جناب او دا شاون خو سیابان هر څه اوس ترتیب شوی دي مخکې مې یادونه وکړه چې په خود شاون شتون نه درلود اما اوس دا شاون خو اوس شته دي هغه اولیه ضرورتونه مثلا د باران څخه یا مثلا د نور د ځای د ناستې لپاره چوکۍ ورڅه ورته جوړ شوي دي خو اووه زره کسان ډېر زیات دي هېڅ امکان نه لري چې اووه زره کسانو ته ټولو ته هلته چوکۍ کېښودل شي او منظم شکل باندې دوی د ټولو خدمتونو څخه برخمن شي نو زموږ هڅه همدغه ده او د ادارې رهبري شورا هم رهبري همدا هڅه کوي تر څو هېوادوال نه د الکترونیکي تذکرو په مرکزونو کې نه په سرای شمالي کې نه د ولایتونو په مرکزونو کې تکلیف شي په همدې خاطر دلته مرکزي دفتر کې دلته هم ډېر زیات مراجعین رسي د اوبو سهولتونه ورته جوړ شوي دي کانتین شته دی د لمانځه لپاره ځایونه ورته جوړ شوي دي اوبه هر څه ورته شته دي خو نور هڅه همدغه ده چې ټولو مرکزونو ته همداسې سهولتونه جوړ شي نو سرای شمالي کې واقعیت یو څه ستونزې شته ځکه مراجعین یې زیات دي سلامت اوسئ جناب رافي صاحب پرون زموږ یو لیدونکي تماس نیولی و صفي الله
دیگه مشکل داره چه خپل او میرمنه په دلته په افغانستان کې ژوند کوي الکترونیکی تذکره ورته اخیسته پاسپورت کې څه مشکل ورته پیدا شوی د تذکره او د پاسپورت نو پیغام چې سن اشتباه ده که نوم اشتباه خلاص د دو موضوع محکمه ته راجع شوی دا وای اوس محکمه په محکمه ګرځو ډیر وخت یې نیولای دا نه حل کیږي او لمنګ ته تقاضا کوي چې د جلی پلار راولای یا ورور راولای او د دوه سرخیل په پاکستان کې ژوند کوي دلته نشته دی لا ولدار افغانستان ته راتللی هم نشي دا یې وروسته هغه نه ویلې خو احتمالا سړی یاد سم همدا وایي چې بېرته به بیا پرېږدي نه سره نو د دغه ورور ستونزه څنګه کېږي وایي پلار یې راتلی نه شي ورونه یې راتلی نه شي ماما که موږ به یو هغه قابل د اعتبار نه ده او د موږ ستونزه نه حلکېږي په عموم کې زموږ اداره چې دغه په هره برخه کې دوه ډوله خدمتونه لري یو غیابي دي او بل حضوري دي نو غیابي خدمتونه چې دي نسبتا حضوري ته هغه پیسې زیات مصرف زیات پرې راځي او د هغوی د هویت تثبیت کول هم زموږ د ادارې د کارکوونکو د ټولو لپاره یو ستونزه ده نو په دې اساس باندې د هغوی څخه پیسې هم زیات اخیستل کېږي او بل د دغه ورور ستونزه مثلا کوم کس چې پاسپورټ چې د الکترونیکي تذکرې سه یا د کاغذي تذکرې سه سینې تفاوت یا هم په نوم کې اشتباهات ولري غبی از موږ د ادارې مقام ته عریضه لیکي په هر ځای کې چې ستونزه یې پس کوي په سند کې مثلا د پلار په نوم کې اشتباه وي د پلار په نوم کې که اشتباه وي مجبور دی دوی چې هغه خپل پلار یې دی حاضر یې دی کې بیا هغه موضوعات چې زموږ په اداره کې حل کیږي یا زموږ د ادارې صلاحیتونه وي هغه زموږ د ادارې په داخل کې ورته حلوو کوم چې زموږ صلاحیتونه نه وي هغه محکمو ته معرفي کېږي محکمه باید تصمیم ونیسي د محکمې تصمیم چې دی هغه نهایي تصمیم دی بیا وروسته به احکام ورکوو سلامت سی غلام الدین از پل چرخی تماس گرفته غلام الدین سلام صبح شما بخیر غلام الدین سلام صبح تان بخیر سلام علیکم محترم سلامت باش بخیر باشین بفرمایید برادر مشکل طلب بگین با تشکر سلامت باشین محترم از مهمان برنامه برنامه سلام مرده در زمین تصدیری که میریم مثلا دو پرسنتا بسیار ببخشید اگر کم فشرده دوباره تکرار بکنید اما سوال اصلی تانه چون صدای تان جر می آمد نتانستیم درست بشنوید بله یک بار دیگه تکرار بکنید برادر مشکل تانه بله حکما که اگر موقعیت خوب اختیار بکنیم بفرمایید مشنویم فعلا سلامت باشه غلام الدین هستم از پلچرخی به تماس بدیم بله از مهمان برنامه پرسان بکنیم که کسی دو تذکره داره برای لغو ندی بسیار مشکلات هست برای مردم ایجاد شده درست در این باره میخواستم تشکر مشکل تانه گرفتیم انشاءالله جناب رافی صاحب در این مورد معلومات خواهد دادن بسیار زیاد تشکر از نماستان دی ورور دو تذکره اخیستی دی اوسی یو غواړی لغو کی و ډیر لجن جلو سره مواجه یم زه د تا څو توصیه لره یو څه معلومات ورکوي چې دا څه وکی و په قانون کې د دوهمې تذکره اخیستل چې دی غ جرم دی او کوم کسان چې تذکره ورکیږي کوازی تذکره غ بیا ځي مسانات تذکره تر لاسه کوي ځکه مشخصات چې دی کندې په اساس ورته لیکل کیږي نو ډیری کسان دا جرم خپله ترسره کوي د خاطر باندې چې یا سن هلته زیات لیکل شوی یا کم لیکل شوی وي ځي بیا مرکز ته او پرته د دې چې د مرکز کسان د کارکوونکي په جریان کې و چې خپل په خوښه څه ډول چې دی د خوښه وي هم هغه کوم مشخصات ورکوي او تذکره ترلاسه کوي نو مسانو تذکره چې ده هغه د دې په خاطر باندې چې دوی جرم ترسره نه کړي باید دوی مسانو تذکره تر هغه کې واخلي نو دغه کسان حتما د خپلو تذکیرو کومې چې دوی تذکیرې ترلاسه کړي دي هغو په نومونو کې یا هم په سن کې اشتباهات موجود دي یا دواړه یو رقم ته نه دي په همدې اساس باندې دوی د هغوی له جملې څخه باید یو تذکیره باطله کړي د باطلول طریقه یې همدغه ده چې د دواړو تذکیرو معلومات اخیستل کیږي د ورېځې سره زموږ د ادارې مقام ته د ادارې مقام تصمیم نیسي چې کومه تذکیره یې ورته تایید کړي او کومه تذکیره چې ده هغه د اعتبار وړ ده او کومه ورته باطله کړي نو په قانون کې لومړۍ تذکیره چې ده هغه د اعتبار وړ ده دوهمه تذکیره چې ده هغه ځکه اعتبار نه لري چې ډېری کسان خپل په خواخه د معلومات په تذکره کې لیکي نو د دې په خاطر باندې چې دا ډول ستونزو مخنیوی وشي نو موږ د قانون له مخې هم لومړۍ تذکره چې دغه د اعتبار وړ ګڼلې سلامت اوسئ ځینې لیدونکي شکایت لري بخصوص له ولایتونو نه چې په ولایتونو کې دوی چې تذکرې اخلي که اشتباه یا سن یا د نوم له لحاظ اشتباه وشي
نو دوی بیا راجو کیږي مرکز ته چې دا دوته یوه غټه معضله ده او دوی غوښتونکي دي دي چې د دو ستونزې په مخپلو ولایتونو کې حل شي. داسې کوم باصلاحیته اداره تاسو نه لرئ، ولې داسې یو باصلاحیته اداره نه ایجادوئ چې په هر ولایت کې یو باصلاحیته اداره یي که څوک مشکل سره مواجه شي نو له هغه ځای نه مرکز ته رانه شي؟ وګورئ، د قانون له مخې هغه اداري سلسله مراتب تاسو ته هم معلوم دي او بل صلاحیتونه هم درته معلوم دي چې تر ټولو باصلاحیته مرجع د یو ادارې یا د یو وزارت چې دی هغه مقام دی. نو ولایتي رئیسانو ته د ولایتي رئیسانو په اندازه باندې صلاحیتونه او دندې سپارل شوي دي، هغه صلاحیتونه چې دوی یو مسؤلیت لري یا صلاحیت لري. یو کس ته کاغذي تذکره کې یا په الکترونیکي تذکره کې اصلاحات راولي، هغه دوی ته ورکړل شوي دي د قانون له مخې. خو څه چې مقام پرې مربوط وي، هغه باید د مقام د مرجع څخه باید حل شي. وګورئ، داسې موضوعاتو سره موږ مخ کیږو چې هغه زموږ د ادارې د مقام صلاحیت هم نه وي، هغه بیا د ریاست وزاره محترم مقام ته موږ معرفي کوو. راشد صاحب، انځور صرف مثلا دغه سن کې یو اشتباه راځي زه موضوع ته راځم، نو دا صلاحیتونه چې ولایتي رئیسانو ته ورکړل شوي یا ولایتي رئیسان هغه کړلی شي، هغه ورته ورکړل شوي دي. مثلا په قاضي تذکیرو کې پسوندونه او پیشوندونه یا مثلا هغه کسبي نومونه چې دي د هغو اصلاح کول او تر یو کال پورې هغه سینې تفاوت چې د هغو اصلاح کول دا ولایتي رئیسان کولی شي او دوی ته صلاحیت ورکړل شوی دی. اما له دې ورهاخوا کوم څه چې مقام پورې مربوط وي، هغه باید د مقام څخه حکم ترلاسه کړي. هېڅ ولایتي رئیس چې دی دا صلاحیت نه لري چې له دې ورهاخوا په نورو برخو کې دوی مراجعینو ته احکام ورکړي. نو څه چې د ولایت رئیس صلاحیت لري، هغه زموږ د ادارې د مقام لخوا ورکړل شوي دي. په دې اساس باندې چې د جعل او تزویر او د اداري فساد مخه ونیول شي او څوک ونشي کولی چې په ولایتونو کې هغه موضوعات چې په مقام پورې مربوط وي هغه اصلاح کړي، نو باید مقام ته راشي، مقام څخه حکم واخلي. نو په دې اساس باندې ولایتي رئیسانو ته خپل مسؤلیتونه او وظیفوي صلاحیتونه کوم چې دی د وظایفو په لایحه کې لري، هغه ورته سپارل شوي دي. نو په دې اساس باندې هېڅ ولایتي رئیس دا صلاحیت نه لري چې د مقام مربوط کار دوی هلته ترسره کړي. سلامت اوسئ جناب رفیع صاحب، ډېره زیاته مننه له حضور نه مخ پراوړې ته. له تاسو مننه. مننه. بیندو عزیز، بخش صدای شما دم جواب پایان میرسد. تا برنامه بعدی که ما در خدمت شما قرار میگیریم، شما را به خداوند بزرگ و بی‌نیاز می‌سپارم. ادامه برنامه را با همکاران عزیزم بعد از یک وقفه فراموش نکنین. خدا نگهدارتان، روزتان خوش.